بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او ښه او دا هم امید لرم چې په تیر شوي ویډیو کې موږ په کلر ریپلیسمنټ باندې کار کړو. باقي به تاسو ډېر کار کړی او ډېر سم زده کړی. نن به باقاعده په میکسچر برش ټول کې کار کوو. ټیک ده، میکسچر برش ټول چې کوم دی دا ډېر زیات استعمالیږي او ډېر زیات فایدهمند دی. که تاسو یو تصویر راواخلئ، ټیک ده، خوا کې څه سپاټ سي، ټیک ده، د هغه مطلب کلر به کې ښه نه راغلی، ټیک ده، هغه تاسو بالکل کوم کلر چې دی، ټیک ده، هغه تصویر چې کوم دی بالکل برابرولی شئ. نو سټارټ کې زه راشم، فوټوشاپ به کولاو کړم. فوټوشاپ ما دلته دا کولاو کړو. دلته به زه راشم ټول نه مخکې ټولز ته، ټیک ده، ټولز کې دا دې ټولز پورې موږ کار کړو، کلر ریپلیسمنټ. نن به دا میکسچر برش ټول په دې باندې به کار کوو. ټیک ده، سټارټ کې زه راشم، یو تصویر کولاو کړم. دا خو یو تصویر به زه کولاو کړم. فرض کړه دا تصویر ما کولاو کړ، په دې به کلیک کوم، دا به انلاک کړم. د دې به یو کاپي هم والم چې موږ ته پته بیا لګي د چینجز. صحیح ده، ټولز ته به راشم، میکسچر برش باندې به کلیک کوم. ټول نه مخکې اولنی تاسو د پراپرټیز ته ګورئ. په پراپرټیز کې د ټول نه اولنی زموږ سره څه شی دی، سایز سیوا کول دی، هارډنس دی او برش راغیستل دی. ټیک ده، دا هم آلریډي مخکې برش ټولز کې دا ویډیو. صحیح ده، د دې نه دا د برش ټولز پراپرټیز دی. ټیک ده، د دې نه تاسو برش راغیستی شئ، کمولی شئ. ټیک ده، ټرانسپیرنټ په سیوا کوئ، سموث وغیره، سپیسنګ څومره څه چې دي د دې نه تاسو دا کولی شئ. صحیح ده، د دې علاوه دا یو دوه درې آپشنز چې کوم دي، لوډ برش. ٹھیک ده، لوډ برش زموږ سره دا کار کوي چې ډایرکټ لکه ته اگزامپل والی، لکه څنګه چې زموږ سره فرض کړه د پینټینګ دپاره ډبای، ټیک ده، دغه دپاره برش وي او برش ته ورکاته کې، ټیک ده، دغه نه برش راوالی، همدغه شان کلر راواخلې، ټیک ده، د برش په ترو باندې. نو همدغه شان زموږ سره دا لوډ برش دا کار کوي. د دې ځای نه زموږ سره ډایرکټ کم کلر، ټیک ده، هغه لوډ کوي. یو کلین دی، ټیک ده، په دې باندې زه کلیک کوم، نو زما سره دلته د دې ځای نه ډایرکټ دلته بیکګراونډ کې چې کم کلر دی، ټیک ده، هغه زما سره لوډ کړو. دې ځای کې زه کلیک کوم، اوس به دا زما سره څه شی راځي، تور به راسره راځي. کنټرول زیډ کوم واپس. ټیک ده، بل زما سره دی کلین برش. دا برش چې کوم دی، ټیک ده، دا زه ختموم، کلین کوم، صفا کوم، نو بیا به زه په کلین برش باندې کلیک کوم، نو زما سره بالکل ټرانسپیرنټ ایریا راوالي. صحیح ده، دې نه علاوه زما سره لوډ سالډ کلر اونلی، لوډ سالډ کلر کې زموږ سره دا کار کوي. فرض کړه دا فلو په 100% کم، ټیک ده، په دې باندې زه کلیک کوم، زما سره بالکل څه شی رالي، صفا کلر را سره رالي. ټیک ده، دا ټول موډ به دې کې نه زه ختم کم او سالډ کلر اونلی، ټیک ده، دا به راوالم. ټیک ده، دا مې راواغېست. ټیک ده، د دې نه دا زما سره بالکل دا کلر چې کوم دی دا سالډ، ټیک ده، بالکل تک تور کلر زما سره راغلی. ټیک ده، که تاسو دغه راخلئ، زیاتره دا دوه آپشن ډېر زیات استعمالیږي، لوډ کلر او کلین. صحیح ده، د دې علاوه دا د ټیک ده لوډ د برش، ټیک ده، دغه تاسو د دې نه هم کولی شئ، دا هم راغیستی شي. ټیک ده، کلین په دې باندې کلیک کولی شئ، که دغه ځای نه نشئ کولی، ډایرکټ د دې ځای نه هم تاسو راغیستی شئ. صحیح ده، دواړه یو شان دي. صحیح ده، بل زموږ سره کسټمز دی، ټیک ده، ډرای دی، بالکل خشکي به ته کې، ټیک ده، ځینې مخ چې کومې په هغه کې معمولي شان اوبه غوندې کي، ټیک ده، هغه تاسو ختموئ، بیا به دلته ډرای رالی. صحیح ده، د هغه نه علاوه که تاسو کې موسټ والا کوئ، ټیک ده، ویټ کوئ، یو مخ بیخي چې کوم دی سپیره شان، ټیک ده، تاسو معمولي شان نمیب کې پیدا کوئ، بیا په ویټ باندې کلیک کوئ. دا بلټنز دي، ټیک ده، تاسو دې هم تاسو اخیستی شئ، خو موږ به همیشه دپاره کسټم رالو. ټیک ده، موږ به د خپلې طبیعت کې دا سیټینګ برابرو. سیټینګ کې زموږ سره موږ کسټم دلته کلیک کوو. ټیک ده، زموږ سره ویټ راځي. ویټ تاسو مخکې ما وویل په مخ کې نمی. صحیح ده، که نمی تاسو سیوا کوئ، د دې تاسو سیوا کولی کولی شئ. لوډ دی، ټیک ده، د دې نه چې کوم برش لوډ کېږي، ټیک ده، د هغه کلر، ټیک ده، او هغه چې زموږ سره میکس کېږي سره د دې کلر او دلته چې کوم کلر موږ راغیستی دواړه په خپلو کې میکس کېږي. صحیح ده، او دغه نه علاوه زموږ سره فلو ده، ټیک ده، چې دا فلو زموږ سره څومره پورې د کم ځای نه کم ځای پورې موږ ساتو، هغه به دې ځای نه راواخلو. بیا ایئر برش دی، او دې نه علاوه سمپلر آل لیر دی، ټیک ده، مطلب دلته موږ خالي لیر هغې سره او د دې په ترو باندې موږ په دې خالي لیر کې کار کوو، بیا موږ په دې کې باندې کلیک کوو، نو زموږ سره به په دې لاندې لیر کې هم هغه شان کار امپلیمنټ کېږي، اپلای کېږي. صحیح ده، سٹارټ کې به راشو، دلته به سیټینګ برابر کوو. د ټول نه مخکې د تصویر د تاسو ګورئ، تصویر مطابق به تاسو څه کوئ، کلر به برابروئ. په دې کې زموږ سره اولنی زموږ سره څه شی راځي، دلته به تاسو راشئ کسټم ته، دا به ټول نه مخکې ویټ په کې موږ 20% کوو. ټیک ده، 20% به دا کوي. بل د دې نه علاوه چې کوم دی لوډ کلر لوډ، ټیک ده، دا به تاسو څه کوي، 50% به کوي. میکسچر هم تاسو څومره کوي، 50% به کوي. ټیک ده، ګوري چیک کوئ چې که بیا کمی سیوا نو بیا موږ کمی یا سیوا کوو. صحیح ده، بیا بلته تاسو راشئ دی بل ته فلو ته. فلو کې زه فرض کړم چې 60% کې زما سره دا شي. ټیک شو،
ښه بیا به دلته تاسو ټول نه مخکې راشئ دویم نمبر کار به څه وکئ دلته به دا کلر دلته راولئ نو کلر چې تاسو راولئ په دې به دلته کلیک کړئ ټیک ده او دلته به بالکل داسې دا ټایپ کلر راولئ راومغیست صحیح ده دا به سلیکشن لوډ کړئ او بل دا د برش دا سایز چې کوم دی دا به راکم کړئ ډایرکټ درمیانې بریکټ نه صحیح نه دې نه دا راکم کو دومره پورې پوره ده صحیح ده بیا به دلته راشئ او دې باندې به څه شی کوئ کلین برش باندې به کلیک کړئ کلین برش باندې کله کلیک کړ ټیک ده دې نه به سٹارټ واله ټیک ده په قلاره شانده سي برادي دا اوس هم زموږ سره څه شی دی دا لوډ چې کوم دی دا پکې سیوا دی ټیک ده دا کلر ډیر زیات امپلیمنٹ کی تاسو به څه شی کوي دې نه به دا لوډ معمولی شان کم کړئ ټیک ده دا به څومره کوي ځکه چې لوډ دې زما سره شي تقریبا 40% ټیک ده په دې باندې کلیک کړئ اوس ګوره بالکل زموږ سره څه شو صفا راځي بیا هم دې کې دا زموږ سره لږ نور هم تیز دی ټیک ده تاسو به دا میکسچر پې لږ معمولی شان نور هم راکم کړئ ټیک ده میکسچر به تاسو څومره راورسوئ میکسچر به تاسو راورسوئ تقریبا دا به هم پې راکم کوئ د دې نه دا به پې تاسو کوئ 40% به دا هم کوئ ټیک ده او بیا به دا فلو به پې هم راکم کوئ دا هم پې څومره کوئ 40% کوئ اوکې باندې کلیک کوئ سټارټ واخلئ ٹھیک ده اوس زما سره څه شی شو صحیح شو راسره اوس بالکل په تصویر کې څه شی کېږي موږ ته هغه چینجز ښکاري ټیک ده تاسو بلته راشئ سیټینګ هم ځان له برابر کړو ټیک ده او دې نه به سټارټ والی بالکل ټیک ده اول او چې کوم سایډ ته دا تصویر ګوره دا سترګې زموږ سره داسې تاو شوي نو تاسو هم همیشه لپاره کوشش کوئ چې دا برش تاسو دې سایډ ته تاو کړئ ټیک ده چې وران سایډ ته تاو نه کړئ بیا به درسره څه شی کوي بدې به درسره ښکاري ټیک ده دې سایډ ته به داسې تاوهئ ټیک ده بیا دې کې دا ردې داسې راغلي ټیک ده دا به داسې راتاوهئ ټیک ده بیا دا سایډ داسې راغلی ټیک ده دا اوس دا غندل سایډ داسې کته راغلی ټیک ده نو هوبه هم داسې دا تاسو راوالئ صحیح ده خو چې څه ځای د نب کې پاتې نه شي څه ځای د نب کې پاتې شو نو بیا زموږ سره هغه ځای ډېر زیات بد ښکاري ټیک ده ځای به ځان سره نه پرېږدئ ګورئ دې کې اوس بالکل زموږ سره څه شی کېږي دې کې دا څومره دغه دی دا به زموږ سره بالکل صفا شي دې ته وګورئ دا تصویر زموږ سره ډېر بدې لګي ټیک ده دا به اوس بالکل داسې شي چې صفا به شي ټیک ده نه که تاسو خپل تصویر کې ایډیټینګ کوئ د میکسچر برش ټول په تھرو باندې تاسو به کې ښه مزېدار څه شی کولی شئ صحیح ده دا به بالکل خو پاس سیټینګ باندې به ګورئ ډېر زیات کوشش وکړئ ټیک ده سیټینګ ستاسو سره وراني نو بیا تاسو نشئ امپلیمنټ کولی ټیک ده د ټول نه مخکې به تاسو شی کوئ فاست به میکسچر ټیک ده کلر دغه نه علاوه ویټ او دغه سره سره میکسچر او فلو دا به پې بالکل څه شی کوئ ټیک کوئ ټیک ده څو پورې دا ټیک نه وي نو بیا زموږ سره تصویر صحیح نه ښکاري او په دې کې نه څه ځای هم پاتې نه شي که څه ځای نه پاتې شي نو بیا زموږ سره ډېر بدې ښکاري صحیح ده دې کې ګورئ دا دانې دي پکې ټیک ده دې تصویر کې دا عبدالله جان تصویر دی دې نه زه بالکل څه شی کومه دا دانې او د هر څه دې بالکل صفا کومه ټیک ده ټایم به لږ ډېر اخلي ټیک ده نو ټینشن 10 منټ به اخلي ټیک ده که تاسو چا تصویر هم صفا کوئ ټیک ده 10 منټ څه خبره نشته ټیک ده خو په تصویر باندې ښه کوشش وکړئ زه به یې زر وکړم ټیک ده چونکې د ټایم د کمي د وجې نه او ویډیوز سیوا کول د وجې نه تاسو هم دغه شان کار دی پکې ټیک ده نور طریقه ته ما در وښوه تاسو به په خپله باندې ځان له وکړه ټیک ده دې ځین کې لاندې دا ځایونه چې کوم دي ټیک ده دا هم داسې راوالی دا مرۍ شان دا لږ سیوا راغی ٹھیک ہے کہ ہوتا برش کا سائز لے غٹ کئی ٹھیک ہے یہ کے پاس شاندا سره کم کو ټیک ده دا بل واپس غټ کو او دلته برا شو ټیک ده کنټرول زد او دې دین کې به دا واپس معمولی شاندا وګوندا کلر دا هم ټیکو وزیدین کې تاسو ګورئ ټیک ده تصویر لګ معمولی شان کده کیندل زموږ سره دا بل شان کلر راوغست ټیک ده دا کلر په هم موږ واپس ختمو تاسو شي دې باندې به کلین باندې کلیک کړئ ټیک ده او بیا په کلر باندې سٹارټ وایي دا به موږ سره بالکل صفا شي یعنی ادروایز دا بیا موږ سره دغه شان دا مسله وکړي راځي ټیک ده دې کې به تاسو کلین باندې کلیک کوئ ټیک ده دلته به راشئ کلین به ټیک ده بیا موږ سره بالکل صحیح راشي موږ سره بالکل فټ راغی صحیح ده کلین دې باندې صحیح دا به کلین کوئ بار بار وزیر تاسو ګورئ ټیک ده تصویر موږ سره راغی اوس تاسو دا د شونډو دا کلر چې کوم دی ټیک ده دا به کې هم لږ معمولی شان دا کو او دې کې دا ځایونه چې کوم دي
ټیک ده دا معمولی شان چینج تاسو بل راشي بس د شونډو دا کلر من چینج کوم د شونډې کلر به دي کې دا کلر او چت کې دا معمولی شان داسې سور کو ټیک ده نو بس سور داسې دا ټایپ کلر به تراواله ټیک ده او دا بل ته لوډ شي بیا به دا دي نه دا برش معمولی شان وړو کې ټیک ده چې تاسو سره بز روانه لیکه بز سره والی به ډیر بد ښکاري ټیک ده معمولی شان داسې سره ٹھیک ده اوس به دا معمولی شان داسې کته کې خو دا زموږ سره ډېر زیات سور راغی دا به دا سوروالی لږ معمولی شان نور هم کم کړو ټیک ده لږ به یې غټ کړو دا سوروالی زموږ سره ډېر سیوا دی دا به دې نه کلیر کړو ټیک ده او داسې دا به تاسو ورته لږ معمولی شان غټ کړو او ون ټایم به دا داسې راکړو ٹھیک ده بس دومره تقریبا پوره دی ٹھیک ده بیا تاسو څه شی وکړئ د یختو دا کلر هم ورته چینج کوئ ټیک ده نو دلته به راشئ د یختو دا کلر به دې نه راوالی ټیک ده او دا به څه شی کوئ دلته به راشئ دغه ځای نه به دا سټارټ والی ټیک ده دا به ورته لږ معمولی شان غټ کړئ ٹھیک ده تاسو دې نه کارټون شیپ پک هم استعمال شئ نو بس دې ته ګورئ ټیک ده د لاندې تصویر ته ګورئ فول ډیفرنس ټیک ده تاسو شي کولی شئ د دې په تھرو باندې تاسو ښه مزیدار څه شی کولی شئ تصویر جوړولی شئ صرف دا آپشنز دي په دې آپشنز باندې صرف لږ ځان پوه کړئ ټیک ده دغه آپشن په تھرو باندې موږ یو ښه شان تصویر جوړولی شو ټیک ده دا زموږ سره نننی د میکسچر برش ټول په تھرو باندې یو ښه شان تصویر جوړول دي کې د سترګو کلر ټیک ده بیا تاسو غټوئ ټیک ده او تیله به هم ورکوئ ټیک ده هغه شان کلر ٹھیک ده دا نننی کار زموږ سره میکسچر برش کلین ٹھیک ده او دلته به راشئ دا به وړوکی کوئ ټیک ده دا به هم داسې صفا کړئ ټیک ده دا زموږ سره نننی کار تاسو معذرت دا تصویر وکړه تاسو پې لږ ټایم ډېر والی ټیک ده چې ښه مزیدار ویډیو درته جوړ شي دا زموږ سره نننی کار نیکسټ کار به انشاءالله بیا مزید کوو زموږ سره اوسئ تھینک یو فار واچینګ